أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل تورتأوا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اعوذ برب الفلق زپنا غوارم پر رب د سبا سرا من شر ما خلق د شر د هاغی سیزنا چی پیدا کړی دی الله ومن شر غاسق او زپنا غوارم د شر د شپینا اذا وقب هر کله چې راخورشي ومن شر النفاثات او زپنا غوارم د شر داغی پوکی وخونکونا فی العقد پا غٹو کی ومن شر حاسد او زپنا غوارم د شر د حسد کون کینا اذا حسد هر کله چې حسد کوي دے